یو چاویل دی چې یو سره سعودي عرب ته لاړ شي خو به په ویزه باندې خو به پټ شي نو دا د هغه دی حکومت خلاف ورزیدا د هغه دی حکومت خلاف ورزیدا چې هغه کوم قانون جوړ کړی دا نو کله حج کوي عمره کوي یقینا حج او عمره شویده یا مزدوری کوي مزدوری صحیح ده خو د هغه دی حکومت خلاف ورزیدا سره چې هغه کوم قانون جوړ کړی دا داغه قانون مخالفتیو کو اونور کو حج کوي او عمره کوي نو حج او عمره ټول اعمال لسی دي اول چې د بیماری د پاره یو وزې په درخواست کړي نو عالم داغه یو وزې په خوده لید یا الله یا قویو یا سلام یا الله یا قویو یا قویو یا سلام رونو دا سره دا کوم سره چې دا سه بیمار وی چلا علاج وی او ډاکټران ورسخت کړی وی او بالکل وتی چې تا علاج مونږ سره نشتا نو زمونږ یو عالم د مدینه شریفې کې وځ د پنښو دا اګی دا وظیفه ور کړی دا چې دا, دا وظیفه دی وای دریسوا او د یار لزل پورې د کې پابندۍ سره ان شاء الله دا لا علاج بیماری به بی خدای پاک جل شانو ختمه کړي یا الله یا قویو یا سلام نو اودا دی وای او پوبو باندې د چفکوی او اغه وبو دی اس کی یاد په بدن باندې دا سه لاس لون کی ناغه په بدن باندې وای چې کم دی بیمار وی پاغه باندې دی وای او کلاص په نشواله چنکته په کوي اغه وبر والا او د ار بیمار زه باندې کم دی چې بیماری وی پرس کوي سړی دا خپې درد کوي یو سړی د زړه ته تکلیف تا یو سړی د سر ته تکلیف تا خدا ا دا مبارک اسما دی وای یا الله یا قویو یا سلام دریساو او د یار لزل او پدان باندي دي چف کوي او اوبو باندي دي چف کوي وغد اسکی او غد په بدن چوي خدای پاک جل شانو بلا علاج بيماري ختم کړي کرام فرمای چې انسان ازلی نه ده خو ابدي ده انسان ازلی نه ده ځکه ووس خوده پاک جل شانو پیدا کړی دا رستو خوده پاک جل شانو ازلیم دا د خوده پاک جل شانو په دنیا کې ګوره درې زمانی وي ماضي حال استقبال یو تیر یو یو زمانا یو موجوده زمانا یو روانه زمانا خوده پاک جل شانو باندې داس ټیم نه د تیر شوی چې زمانی کې خوده پاک جل شانو نو وینا هر ټیم خوده پاک جل شانو موجود دا وسم موجود ده او بیا بوم موجود وی لیکن زه تو دا کم چې جماعت کې ناسو ایا تقریبا اتیا کالمہ کې به د کې سوک نهو د سپینګری چې دی پکې اتیا کالمہ کې به د کې سوک نهو نن موجود دي لیکن سبب او بیسوک اخرت یا کل چې خود پاک جلشان هو نه ټمو مقرر کړی دا دچا وخراغو بیا نه وی خو لیکن ابدی ده انسان چکه له قبر نه پاسی دی کړه نه به د اباداج باندې به مرګ نشته د قیامت پوره با الله پاک جل شانه د مرګ نه د مرد د ګټ په شکل کراولي او جناب حضرت یحیی علیه السلام مبارک تب امر کی چې دا حلال کړه بس مرګ به ختم شي کم خلک چې جنت کی وی اګی تب الله پاک جل شانه او فرمای تاسې جنت کې وسی او کم خلق ته جهنم ته لاړوي د کفر د وجه نه الله پاک جل الله پاک جل شانه وب تو فرمای تاس جهنم کې پاتشي ابدانه پاره نه انسان ازلي نه ده لکن ابديده به شالو کې بژوندې روي نعمتونو کې بژوندې روي راحتونو کې بژوندې روي نبي کریم صلی الله علیه و سلم مبارک فرمای د جنت می بیان فرمای چ په جنت کې دیو چابک عمره نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای دنیا او دنیا کې جسدی غریغه نه به تر ده موږ د سمه دنیا ده زما کې دیو باغونه دی گاډي دی پی سي دی سونی دی وزارت دی نظامت دی دی باندې سمره خلک ماین دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې دا ټوله نعمتونه رغون کې دا ټول دنیا را غونډکه دیو چابکوم رزه په جنت کې دغه د چابکوم رزه د جنت دا د ټماامي دنیا نه به تر دا لیکن ورماوتاته ګوره په دنیا کې جنت ملاویږي خو کو عمل د جنت ته پاره کو وی عمل سه ژوندۍ بنتي هه جنت به جهنم به د انسان د عمل نه جنتوم جوړيږي جهنموم جوړيږي دا خاور نه دا خاور دا دا نور دا نه نور دخه شاعر وايي معنا ټوکړل شیئر ییره ده لیکن د انسان د عمل نه جنتوم جوړیږي د انسان د عمل نه جهنموم جوړیږي دا کله کو د دنیا نمازان ته رب ته کو ا دې دا معنا نه ښا چیکار ژوند سوک نه کوي نا مادر ته وي دنیا بو بقدر ضرورت استعمالوي خو لیکن بقدر ضرورت په استعمالوي دا سينه چې مقصد دنیا وګڼي او دا وای چې زه به دنیا تر غلې يم او دا دنیا نشي او دا دنیا خواهشات خپل کمودا مې کامیابی ده نو الله کو دا کامیابی ده نه دا, دا وای چې زه دنیا تر غلې يم الله پاک جل شانو راهسته ولې يم او د دې لپاره راهسته ولې يم چې په دې دنیا کې د دې الله پاک جل شانو رضا حاصل کړم د پیغمبر علی السلام مبارک اتباه حاصلکم نو دا سورہ دې چې د تیری کې کنا او قبر طلار شي دغه حالت کې نو دا قبر به به سی وی به رڼا وی رڼا وی به رڼا وی به بازار ته د قبر نه جنت جوړ وی د قبر نه بازار ته خوشالانه وی پکې وی نبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك فرمى، شتاسو دا قبر يا وكان انما القبر روضة من رياض الجنة او حفرة من حفر النيران يا حفر النار نبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك فرماي شدا قبر يا وكان دا مغني دا خوي دا جنة باغي شدى او يد جهنم دا كندوني دا نو کوچا دنیا کې د الله پاک جل شانه د الله پاک جل شانه رضا حاصله کړی وی د هغه لپاره د قبر جنت ترنو او کوچا خدای نه خواسته نافرمانی کړی وی د خدای پاک جل شانه مبارک حکم نه وی منلې نو یقینا چې توبه تکلیف وینو رونه مونټول د خپل جوان باندې نظر واچو چې ما جوان سکيتي ریږي حلالو کې تیریږي حرامو کې تیریږي رواو کې تیریږي نارواو کې تیریږي د خدای پاک جل شانو په خوشالۍ کې تیریږي د پیغمبر علی سلام مبارک په تابعدارۍ کې تیریږي او کو نه خدای نه خواسته په نافرمانی کې تیریږي هر ارچات ځان معلوم ده هر چاته ځان معلوم ده چې زموږ ځوان پساکتيريږي الله پاک جل شانونه مونږ ټول تدعې اتباع وعلى ځوان نصیب کي